سلامونو قدرمنو استاذ مخاطب جاوید سائل زمون نن مهمان خاص علی جان او نعمت الله تشریف فرما دی مزار شریف نا افغانستان نا الله دې کی زمون دا ورکوټه محفل جدید خوخی وړو ګرځي او زمون ګران رور استاد محترم قدرمن او دې تعریف محتاج نه دی او استاد سخی چې هغه هم دې تعریف محتاج نه دی امید کوم چې زمون دا ورکوټه کلیپ او دا ورکوټه پروگرام ستاسو د خوخی وړو ګرځي مننه